السلام علیکم امید درم ټول بروغ جوړه د ژوند په موضوع کې بین راځي چې نن نه ویل شروع کوو نن پروګرام دی په سکول کې علامه اقبال په دې ورځ پیدا شو 9 نومبر دی دې تاسو ته پروګرام خو وای تو دې اقبال سے الفت ہے تو تلوار ہوگا دې اقبال سے الفت ہے تو تلوار ہوگا قبر پہ پور نے چڑھانا تو کوئی بات نہیں تاو محمد کا پارا بابا مسکل تبوزا بابا مسکل تبوزا زود خپل غازی امان ارمان پور کول غواړم زود پیرو خان پشان زقام خدمت کول غواړم زود غانی خان فکر دنیا تا رسول غواړم زکا در تویم بابا زکا در تویم بابا نو زکا در تویم بابا بابا مسکل بابا مسکل تبوزا بابا مسکل تبوزا بابا مسکل تبوزا حضور انا د علم په خپل قام کې غرول غواړم وجود جهالت دی او په تعلیم را پرځول غواړم وضو خپل پریوت دی قام اسمان تا رسول غواړم زکا درته وایم بابا زکا درته وایم بابا زکا درته وایم بابا دوست دینه پس جناب ذوالفقار صاحب تقواس تاسو دلا سنو فرقا کې ایراشی او تاسو ته د علامه اقبال په حواله سره یو خبر ورکړم بسم الله الرحمن الرحیم هر ماستر صاحب تای کرام او دا جی ایچ ایس نا وگئی فگو تاری بلمانو بلی صغیر پاک و ہند کی دا انگریزانو حکومتو او دا ہندوستان دوانو غٹو قوملو مسلمانانو او ہندوانو دا انگریزانو نا دا ازادی حاصل ولو دا پارا حالی دلی شروع پلی پا 1857 کی نوارا دن وقت پوری او بیایا او جنگ هم و سوچ آگی تا کی 1857 جنگ ازادی ویلے شی یا دا حقینا ورستو دیر پا مسلمانانو کی لوی لوی لیڈران او رہنما پیدا شون لگا سر سید احمد خان قائد اعظم محمد علی جناح عبد الرب نشتر دس نور 1877 کے دنن 146 سال مخ کے پدیو رز 9 نومبر باندھے پرچار پور کی داما محمد اقبال پیدا شو او دا علامہ محمد اقبال دا اللہ پاک داسی صلاحیت نو ورکړو چې مخ کے لالو لوی شو نو د ټول هندستان ټول شو رهنما جوړ شو پر باندې ختم کړو دہی ہے تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر دہی ہے تیرا نشیمن قصر سلطانی کے گنبد پر شاہد ہے تیرا کر پہاڑوں کی چٹانوں پر خاصا Oh,
کې شي مخاط دا انسان کنه انسان دستانه مخا ته منګل زته نه کله نه چونه د پمانند د مهربان دستانه مخا اسکول خپل وخت نه په لسم کې پاتې کیږي مې انځړ کې اکثر ګوره په غم کې پاتې کیږي الحمد لله پروگرام ختم شو او دا وړو دا وړای دې چټی شو ګلچټی دا وړا سادي چوټی شو ته د موبایل مې راغی خپل موبایل میم نه دی راوړی خره نه موبایل غواړي په پنیو لکه مې لایک دراغي پورته ده ډېر ښه دی الله پامه